السلام علیکم اگر نن سب بیماری اگر شوی دا پر سارو کې لمپی سکن نومې دي تقریبا سړي سارو یې خراب کړی دي هغه سره سره چې کم دي انسانانو تم اوس لګیدلې دا کم چا چې دا غوښ خوړلې دي هغه تم لګیدلې دا بیماری نو کوشش وکې چې دا غوښ نه لګ پاریزو کې سو وخت پورې او بل خبره دا چې دا بیماری کوم سارو ته لګي نو هغه سارو چې کم دي خلک یې خخ کی خو ډیر خلک دا ځکه چې هغه یا ګذر کې یا سین وغیرہ کې گزار کی نو دا آغا دا کم سارو لج دا بیماری لگی دلی آغا پا سین کی روانی نو دا سین جی کم میانی نو آغا آغا دا غو خری آغا ساروی خری کمی لج دا بیماری لگی دلی نو دا آغای پا وجه جی کم دی آغا میانو تاو مغا بیماریو لگی نو دیر دا دا شوی دی چی دا میانو پا وجه هم خلکو لا بیماری لگی نو طول خلکو لا زنګ دا درخواست چې میان شو او غوه وغیرہ شو دینا سمودی پورې پرهیز وکي چې دا بیماری ختم شي نو بیا دې دا شي خوري او دا ویډیو چې کومه الله رضا پر مخ کې شیر کې چې خلک خبر شي.